السلام علیکم واړو خو دې دي تر ازه دي هر بوس واي فاي کنیکټ کړی دي واي فاي روپې نو په زما سره ډیټا تر ازه معلومات یو کدا شغل شان دي السلام علیکم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وي زنانة بكي ويديو كارك. دوه سوه درهم راځي تا باندې دوه سوه درهم راځي. هله که ستا په دې کې څه کار دی؟ ته روپۍ ورکه چې نیټ استعمالیه روپۍ ورکه. ستا په دې کې څه کار دی؟ پنجابیه تم څه دم ددی پر ته زما په لشکره. دوه سوه درهم دې پاتې. یو شلګون دې نه پکې الو ډېر شګه ډېر روپۍ ورکه. پاسپورټ راکه. په دې خو ودې سر باندې مسافریانې کېږي. په دې خو ودې سر باندې مسافریانې کېږي. دوه